زه چې بادیرم تیرېږم زه پکې دوا نه کوم. زه یمه چېرته مکینک به پکې یا پکې مزدور یم او الله پاک به وبخي. په خدای یقین وکړه روغ ګاډی در راکولوئ، دای د انجن بوش ختم دی، دای سنډر بورډ ختم دی، پلانکی چل دی، او مزدور به د ګینټې کار په درې ورځو کې کوي. عزیزه بخلې مینې